The drill. Nara di pakai shakal ni shte. موخه دا صرف دی خلکو ته خیو غیوی چې دا څنګه لکه دا څه طریقه باندې تاسو کاږي جوړلې و سر تاسو نه روړې هم دا جوړلې دي کنه نور وېسو کو ها یې نور وسره دا کو کوز مګرو کنه نور ها بس دا پوره پوره جوړ راوځي کنه ها دا نیٹ لور کوم نه دا څه په سلابات ته ځي دا اور دی ها په سلابات ته ځي ठीक है नेट ले जाओ बाबा